For the latest update, press the subscribe button and hit the bell icon. Assalamu alaikum. زمانو مامان الله دی دوستانو مرهم یو داسې ویب سټ دی چې د هغه په ذریعہ په کوټه شار کې او په ټول پاکستان کې تاسو د هر ډاکټر نمبر ترلاسه کولای شئ. د هغه مطلب خپل مریض په صحیح ټایم باندې تاسو ښکار کولای شئ. دین علاوه بعض اوقات کې مطلب د بیماریانو په حواله سره بعض خلکو ته معلومات نه وي چې د دې بیماری د پاره به کم ډاکټر یي. د هغه په حواله سره هم تاسو زموږ سره رابطه کولای شئ. د دې نه بعد په ټول پاکستان د پاکستان چې کم بهترین هاسپټلز دي، د هغو هاسپټلز کې کم ډاکټران دي، تاسو د هغو ډاکټرانو سره هم د ویډیو په ترو باندې تاسو د هغو سره مطلب مریض ښکار کولای شئ. د مرهم د پلیټفارم له طرفه تاسو زما خدمات ترلاسه کولای شئ. زه هر وخت تاسو ته حاضر یم. دوستانو، دا کم نمبر چې تاسو د ډاکټر غه اخلي، د دې هیڅ فیس چارجز وغیرہ یو شی نسته. تاسو هر وخت ما سره رابطه کولای شئ. زما نمبر دلیل لاندې په پټی کې روان دی. مهرباني.